په میګر کې یا د میګر په ذریعہ د برق د ولټ او د امپیر معلومول. نن موږ راو تاسو په دې باندې ځان وپوهو چې د برق ولټ د ای سی برق ولټ د ډی سی برق ولټ او د برق امپیر سره کوم مش په میګر باندې معلوموو سره کوم مش کولای شو چې د غو امپیر او د ولټ اندازه وټاکو یا معلومه کو د میګر په ذریعہ. نور خو د میګر په اړه موږ تاسو وختي خبرې وکړلې د میګر په اړه معلومات ترلاسه کړئ په میګر مزان وپوهوي چې میګر څه شي دی او سره کوم استعمال وای سو. خو نن دا د ولټ طریقه او د امپیر طریقه معلومه وو. په میګر کې چې دی موږ تاسو باید کې د خانو ته متوجه سو. اوله په د ولټ او د امپیر د معلومولو په وخت کې د ولټ معلومولو په وخت کې همیشه او همیشه د خانه چې د اسره خانه چې دلته وي دته وی دا نمشته ده د ته ورچو او د امپیر د معلومول په وخت کې بیا په دې خانه کې ویني دلته نمشته ده لس ای ماکس یعنی تر لس تر غټرین اندازې چې تر لس امپیر پورې په دې کې مشکته لای شو. نو دا د امپیر خانه ته چو یعنی تر لس امپیر لوړ مش په دې میګر باندې نو څه کته لای دا چې دې ته باید ډیر متوجه شي. دا غوړو څه خود څه کو د ډی سی برق د پاره د دې ځای څخه تر دې ځای پورې مش ګوري د دغه ځای څخه شل ام 2000 ام شل 2600 یعنی تر 2600 غل ورترینه درجه تر 2600 پورې موږ تاسو کتلای شو ډی سی برق او ای سی برق چې دی ای سی برق د دغه ځای څخه تر دغه ځای پورې یعنی د 2000 څخه تر 2600 پورې د 2000 څخه چې کوم می تر 2600 پورې موږ تاسو غل ورترینه اندازه د ډی سی د ای سی برق د پښتو معلومه والی شو او امپیر خانه خو د دغه ځای څخه دغه ده تر دغه ځای پورې یعنی تر لس امپیر هغه لوړترینه درجه لس امپیر دغه کښته درجه دي دغه لوړترینه درجه یعنی تر لس امپیر پورې موږ تاسو کتلای شو تر هغه اضافه کتلای نو سو. نو دیو ته هر یو ته د خپل علامه نمشته ده امپیر د امپیر خانه ته دغه د دې ځای تر دې ځای پورې دا ده ای نمشته ده او د ډی سی برق علامه یعنی تنها او تنها ډی سی برق موږ تاسو په دې باندې امپیر کتلای شو ای سی برق نو څه کتلای دی وی خبرې ته متوجه سي او تر لاس امپیر موږ تاسو اضافه په دې کتلای نو څه ځکه چې تر لاس امپیر کوم اضافه په وکتی اغه شاد یا شارټ سی یا تاوان سی وکي یا نور مشکلات حتمن پیښي نو تر لاس امپیر پورې کتلای شو یعنی یو سولر امپیر موږ په دې باندې کتلای شو تر 200 سولر لا باید کې ونه ګورو د احتیاط په خاطر ځکه چې د سولران 200 سولر بازي بازي و امپیر چې امپیر وو واته چې چې شادي تر 200 درلس سولرس پورې امپیر رسیدو د واړو د بارنو خو تاوان کوي نو باید کې تر لاس امپیر اضافه په ونه ګورو. او بل د ولټ علامه ما دي ستات چې د وی معنا د ولټ او د ژوندۍ برق علامه ستات د وی ټوري ورسره ستایندې د ژوندۍ برق ولټ تر دې ځای تر دې ځای د مړه برق مومنټیکې ته هم دي وی او د مړه برق علامه د علامه ویني د علامه معنا ورکی د مړه برق علامه معنا ورکی او وی د ولټ معنا ورکی یعنی په دې منځ کې موږ تاسو د مړه برق علامه دغه کتای شو ولټ کتای شو. نو وس راځو دې ته چې سره کوم موږ تاسو په عملی ډول به زتا سو کاروم چې سره کوم ګورو او سره کوم معلومیږي دا سويچ دی چې په دې سويچ کې یو تورې چې یو خوا چې ده ای سی برق دی او بل خوا چې ده ډی سی برق دی یعنی دا چیز نه وځي دا به وتون کې برق دا چې دی ای سی برق دی او دا راتلون کې برق چې دی دا د سولرار برق دا ډی سی برق دی. نو اوس موږ تاسو د دې ډی سی برق امپیر ولټم ګورو د ای سی برق ولټم ګورو چې سره کوم کتل کیږي. نو راځو اوس دا د غي برابر ولینونه د امپیر پر خانه او دا لینونه چې دی یو لین پر یو لین باندې دلته نیسو او بل لین پر بل باندې ګوري تاسو او تو ګوري دا غچ راوړو دا د امپیر پر خانه باندې درو دا لامه پر لاس باندې درو او دا راوړو دلته اوس په ګور او تو ګوري څلور اشاریه شپوش پته امپیر یعنی تقریبا 15 امپیر برق دغه اینداري لري 15 امپیر برق هر اینداره به تقریبا د ټولو اینداره 15 امپیر کیږي څلور اشاریه 15 شپته یعنی تر څلور نیم لوړ دی نو تقریبا 15 و بوله 15 امپیر برق دا تولیدي یعنی او دلته ډی سی نمشته دی ډی سی دا دی دلته ډی سی او ای یعنی د ډی سی برق امپیر تن ها د ډی سی برق امپیر په کتلای شو وس راځو ولټ سو دی د دې اندار ولټ
دا راوړو پر 1400 وی درو او دا لین سپکو لین راخو د ولټ خانیه تیارو دا لین راخو سپکو د ولټ خانیه تیارو دا هم د ولټ په خانه کې باندې دا هم دلته باندې تر 1400 ولټ پورې چې کتل کیږي اوس سکو د دې وتون کې بارکورو چې د دې څونه بارکو وځي یو دا یو لین د میګر یو لین راخو پر یو وخت دلته پر یو لین باندې جوړو دا بل راخو پر دا بل لین باندې جوړو دا راوړو پر ای سی باندې درو پر 1400 ڈی سی بارک ولټ ای سی بارک ولټ باندې درو او د 1400 ای سی بارک باندې ولټ باندې دا درو او دا لینونه چې راخو د میګر ده یو پر دلته پر یو لین جوړو او بل پر بل لین باندې تو غوري درسون 209 ولټ 209 ولټ برک وز د خارجي یا اوټ پټ 209 ولټ ای سی برک لري دا سوله د ای سی برک د ولټ معلومول ټوله ای سی برک دا غس کته کې یو لین باندې پر یو سر باندې دی بل لین باندې پر بل سر باندې د هغه برک او دلته مرتسته نور اندازه را معلومه ی خدای به خبر ته متوجه سی چې دلته مو احتیاط سره کوي په ای سی برک چې برک مون نه سي دا برک خو ای سی برک خو چې دی اتمن مو کوم چیر لا سر سره وجنګ دی نو برک بیا نيسي دا سو د ای سی برک ته اوس مرتسته رازو چې شته مرتسته رازو دا سولرانو ته د سولر برک څنګه معلومه او سولر برک ډی سی برک دی د دې امپیر او ولټ مرتسته څنګه معلومه هلته خو د ډی سی برک امپیر ولټ په سویچ کې دروښه وي نو وسه دلته په سولر کې هم درشم چې په سولر کې د ډی سی برک امپیر او ولټ یعنی د سولر ډی سی برک امپیر ولټ مرتسته څنګه معلومه د سولر برک چې دی عموماً ډی سی دی نو چې څنګه معلومه مرتسته ګورو اینی پاغه شکل باندې اوتو غوري دا خو د ول پر خانه ولار دی دا پر هغه زړه خانه ولار دی دا غ لینونه چی دی لینونه یو را خو د سولر پر یو لین باندې دا د سولر لینونه دی دا دی دوار لینونه راغلی دی د میګر یو لین خو د سولر ولې یو لین چې ورنه باسو دلته او بل لین چی دی بل لین را خو د سولر پر دا بل لین باندې جوړو او دا چې دی دا پر چی شي درو دا د ای سی برک پر د ډی سی برک پر ولټ باندې درو پر 1400 ولټ باندې درو نو څه کو دلته باندې سو تاسو ورته غوري دا لین دلته باندې نیسو نه دی شو ولټ برک لري اوس دا اندار چې دی دا غیندار دا غیندار چې ده دا سولر څو برک را باسي نه دی شو ولټ برکا دی وی ال ته د ولټ علامه ام داده وی معنا وی د ولټ معنا ورکی او ډی سی د ډی سی برک علامه چې لین باندې کشیرو کله مور لین باندې کشیرو نو چلويشت ډی سی برک ولټ چلويشت ولټ ډی سی برک موږ ته څه کوي دا غینداره راکې هم پیر سره کوم معلومو هم پیر د پاره به دا سور لین بیرته راواخو د امپیر خانې ته به کشیرو ها سور لین بیرته د امپیر په خانې کې او دا څه کوو دا راوړو بیرته د امپیر خانې ته امپیر پر خانی چې مداوات بودر وې سور لین مالته بیرته دا غلینونه چې دي د سولرانو یو لین په یو په یو لین باندې جوړو یا یو لین ته دغه کو او بل لین چې دي پر دا بل لین باندې جوړو د امپیر په وخت کې بیرته هغه سیاین شکل ا دې مشت درې اشاریه درونی وې امپیر بارکوس په حال دا سولر چې دي څو بارک لري درې اشاریه درونی وې امپیر بارک لري یعنی تقریبا 4 امپیر برک وس دا چې دی دا سولر امپیر یا څو دی 4 امپیر یعنی په تلو ټکام 4 امپیر 3.2 امپیر دی او دلته دی ډی سی نمشتای ورته ګوري ډی سی یعنی د ډی سی برک امپیر دی به خبر ته باید تاسو متوجه و اوسئ چې په دې سره تنها د ډی سی برک په دغه ماډل میګرانو سره کتای شو او د ای سی برک د ځکه چې د ای سی برک امپیر لوړ دی تر لاس امپیر او د دې د پدې باندې تر لاس امپیر اضافه نو سکتلای تاسو د امپیر
د ولټ د اي سي برق او د ډي سي برق د ولټ معلومولو طریقه. بیا هم کچيري تاسو یو سوال پښتنه خبره درلوده زما سره په تماس کې سي په کمنټ کې راته ولیکي، ان شاء الله تاسو پښتنه ته باتمن جواب ورکول کیږي او تاسو مشکلات به ان شاء الله اتمنه لیږي. خو دغه یو خبره ته متوجه سي چې لینونه باید کې دقیق پر ځای باندې وي، کدل ته وي او دغه درجه هم باید کې دقیق پر ځای باندې وي، بیا تاسو ته صحیح او دقیق جواب درکړي. تاسې نه چې تاسو د اي سي په وخت کې د اي سي ولټ معلومول په وخت کې پر ډي سي ودر وي، د ډي سي په وخت کې پر اي سي ودر وي، د امپیر په وخت کې پر ولټ درولي، د ولټ په وخت کې پر امپیر درجه درولي، یا مولینونه چپا او راستا او دوری سره غلط سره ورچولي، په هغه صورت کې بیا تاسو ته جواب کته هم د کیک او صحیح ندر کی. نو د خبرته باید کې تاسو بالکل متوجه اوسئ. نور مخته شه، الله مو ملس.